الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين آمنت بالله وصدق الله العظيم درود شريف هو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل احترام روح للسلورة مباري سورة آل عمران سو آیتون ما ولستل دا قرآن حکیم تمام قصص و واقعات تمام آیتون دا الله د طرفنا د خپل بندگانو د پاره د وعظ نصیحت او د عبرت د اغشتو ذریعه ده د قرآن حکیم چې څومره واقعات دي
دا الله صرف دې د پاره نه بیانې چې یو قصه ده یو واقعه ده قصه او واقعه خلق الاخوان ورکوي چې د خلقو د خوان د اغشتو مقصد په باندې پوره شي بلکې قرآن پاک کې چې څومره واقعات الله بیان کړی دي دا یې د بندګانو د تعلیم دپاره د بندګانو د پویولو دپاره بندګانو ته د وعظ او عبرت د اغشتو دپاره بیان کړی دي دی آیتونو کې د اسلامي غزواتو او جنگونو په سلسله کې بیان خو بنیادی طور د احد د غزوې سره او د جنگ سره د بعض حالاتو دی خو د دغې آیتونو په ذریعه باندې ګڼو مسائلو ته ګڼو احکامو ته الله رب العزت د مسلمانانو توجه اړی الله جل مجده قرآن پاک کے بل مقام کے ارشاد فرمائی من یطع الرسول فقد اطاع اللہ چاچ دا اللہ دا پیغمبر تابداری اکڑا اغپا حقیقت کے دا اللہ تابداری اکڑا ذکر دا پیغمبر تابداری د یو انسان بحیثیت انسان تابعداری نه وی بلکې د پیغمبر تابعداری د الله پاک د پیغمبر په حیثیت باندې وی چې زه د تابعداری دې د پاره کوم چې دا د الله را لېږلې پیغمبر دی او د خدای د پیغمبر تابعداری دا د الله تابعداری ده بل دا که د پیغمبر تابعداری کی د پیغمبر اتباع کی د مسلمانانو دا لږ غوندې کوتاهیم اوشي نو بیا اغیت د عبرت ورکول د پاره د اغه لږې کوتاهې په نتیجه کې هم ډېر لوی تکلیف ورسیږي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر د جنگ نه بعد د احد میدان ته ځي د جنگ دپاره احد د یو غر نامه ده او دغه غر ډېر بابرکته غر دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه غر طرف ته اشاره فرمایله او د خدای پیغمبر او فرمایل احد داسه غر دی یحبنا و نحبه چې دا مونږ سره محبت کوي او مونږ دې غر سره محبت کوو مدینه منوره سره دوه درې میله فاصله کې دا غر پروت دی او چې څوک تلی دي ورته کتلی دی
د دغه غر سره او دا ډیر کافی اوږد غر دی لرې پورې تللی دی. دغه غر سره د میدان په خوا کې یو غونډی ده، هغې ته جبل رومات وی. جناب رسول الله علیه الصلاه والسلام دغه غونډی باندې خپل 50 صحابه کرام ادرول. یو صحابی عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ د اغی امیر او ذمہ دار مقرر کر دا اللہ پیغمبر دے صحابو تو فرمائل اے زما صحابو تاسو بدے غنڈے باندے ناس یا ایک مونتا فتح ملاوی گی کشکست ملاوی گی تاسو بدل تناسی. جنگ شورو شو، د جنگ شورو کے دو سرا اللہ رب العزت رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام و صحابہ کرام تفتح ورکڑلا. صحابہ کرام و سوا کسان دی او کافران دری زر دی. دا بدر پا جنگ کی صحابہ کرام دری سوا دیار لس کسانو، کافران زر کسانو. کافران مسلح دی، مسلمانانو سر وصلی ام دیر نشتا لگی غندے، سورلے لگی وصلی لگی. د بدر په جنگ کې د صحابه کرامو حال د 100% فرمان برداره و. الله جل جلاله هغه 313 کسانو ته په 0 کسانو باندې فتح ورکړه. الله فرمای ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله. تاسو سره الله رب العزت امداد کو، حالانکه تاسو د وسلو تعداد په لحاظ باندې د مقابل نه ډیر کم وے. احد کے په ابتدا کے زر کسان روان شیو مدینی منور نه، درې سوه منافقان د لارې نه واپس شول چې د مسلمانانو زړه به اخویږي. مسلمانانو باندې سر اون شو. الله رب العزت ابتدا کے مسلمانانو ته فتح ورکړله. کافران په تیښته باندې شو. دی ځان سره ښځېم راوستې وې، زنانېم راوستې وې، دې د پاره چې د زنانو نه به نارینه شرمیږي نو شکست ته به غاړه نږدي. لیکن الله داسې شکست ورکړه چې خل نر ټولو تښتېدل، وسلې هم پرېښودې، سامانونه هم پرېښودل. د خود میدان د هر څه نه ډک دی. کافر داسې په تیښته شو چې د صحابو په زړه کې اډو دا راتلل نه چې دی بلا بیا ګنې واپس هم راشي. خو الله رب العزت امتحان هم کوي. په غونډۍ باندې چې کوم صحابه رسول الله علیه السلام کینولي وو، هغوی چې د کافرانو د تیښتې د حالت وکتلو چې کافران دونه
پتیخت باندی چھ واپس کے دو یا اڑو سوال نہ پیدا کی گیو صحابہ کرام دا غنیمت پر غنڈول باندے مشغول شل نو دے کس صحابہ صحابوں کے دا اختلاف راغی کہ بعض کسان ہوئی اس خود کافران دا واپسی اڑو امکان نشتا نہ دے چی منگم کشو عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتو فرمائل ودا اللہ بندگانو تاسو تد رسول اللہ علیہ السلام اگا خبر یاد ندا چی حضور فرمائلو کمونتش قسم لاویگی کفتحا تاسو بخوز ہے نا مزے تاسو دیتا وی اجتہادی غلطی داد صحابہ دید دانستا یا قصدن گناہ نوا داغی خیال کے داو چی بس کافران سو واپس نشیرات لیں او دا حضور علیہ السلام دل تزمون دا اثار دوخو مطلبم داو چی گورے کا مون تا ضرورت پیخشی نو تاسو پا دے گنڈے بانی راش زمون مدد باو کے خوز خو اڑو دا پیغمبر علیہ السلام و دا صحابہ و دا ضرورتم سوال نشتا کافران دا سے لارل سا صحابہ کرام کوشو عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ نوترا لس کسان مرگری پاتشو پا گنڈے بانی خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دا اللہ دا پیغمبر دلوی دشمن ابو جہل ابن حشام زوی حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ چہ دا دوار دغه وقت دا کفر پا حالت کیو بیائے روس تو ایمان روڑلو خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ دا کافران دا فوج کمان کولو او دا دیر زیاد دا جنگ پا معاملاتو کی ماہرو دچ اندازو لگولا چی گنڈے خالی شوا او صحابے کرام لان دلارل ندی پا گنڈے بانے دا شاہ طرف نراتو شدے دو ساو ملگروی یہ ہم زان سرا روان کل او دا شاہ دا طرف نچے صحابے کرام دا احد پا میدان کی دا غنیمت پرا غنڈولو کی مشغول دی حملے اکڑا یک بارگی یو ذل باندے نا گہانا او خپلو مرگرو تے آوازم ورکلو چے مون پی دا شاہ نرالو تاسم رازے صحابم ینس کی را گیر شو چے صحابہ را گیر شو یو افراد تفری جوڑا شو یا بد حال جور شو دا سے جنگ شروع شلو چے دا پتم نے لگی دا چے دا گزار پچا بانے کوم حتیٰ کہ چے دا حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالی عنہما دا دا والد محترم اغم دا چا دلاسا دا کافر دلاسا دا خپلو مرگر دلاسا شہید شلو اغمو لگی دا پتن لگی دا اللہ جل جلالہ مسلمانانو ته نصیحت ورکو چې ګورا دا اللہ دا پیغمبر چې فرمان بردار یې نو څوک به در باندې غالب کیږي نه او دې ته اللہ اشاره کوي وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين کچر تا صحیح مسلمانان و تا سو په تمام دنیا باندې غالب راځي دا الله او رسول تابعدار الله بدل غلبه در کوي په کافر دشمن باندې او چې کله دې په فرمان برداره کې فرق راغی
بیا با مشکل کی واقع کیگی او دا دید پارا اللہ تا مشکل کی اچائی تتدا دین لگن دے عبرت والے صحابہ کرام شہیدانم شو زخمیانم شو جناب رسول اللہ علیہ الصلات والسلام دیر شفیق و مہربان او بہادر ترو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہم پدغ مقبان شہید شو ہم شہید شو او یا صحابہ شہیدان شو دا شہداء و قبرنا التا اسم شتلے سعودی حکومت تے نگیر چا پیرا دیوال توکڑے دن و تسوکن پری دی او دا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ و گنا دا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ پوزا دا غان دامون کافرانو کٹکن دا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ سینہ مبارک سری شوا زری تن را اخکلو پاغے مانے دا ابو جہل لعین خز چکنو لگول بدر کے خدا کے خاون مردار شوی ہو دا آغا پزلبانے چکنو لگول دا اللہ پیغمبر جناب رسول اللہ علیہ الصلات والسلام چکل کافران بیا او تختید اللارل بیا رستو کافرانم حیرانو چی دا منسو کرل مسلمانان خود زپل شویو اخو دیر زیاد تکلیف شویو زخمیان شویو شہیدان شویو اسیتی نو واپس رالو چی لگ ایسار وینو دا جرڑی نو ہم ختم کریو خدا اللہ پاک دا غیب از رکی بیا روب واچو غیلارل دا اللہ پیغمبر راغے شہیدان کاتو حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیوکتل جناب رسول اللہ علیہ السلام دا حمزہ پا کتوبانے دیر زیاد پریشان و خفشلو دیر خفشو دا اللہ پیغمبر اکاتو یو زنان دغا طرف ترا روان دا رسول اللہ علیہ السلام خپلم زخمی شوئے دے دا بدن مبارک نبی نے بیدلے غاخون مبارک شہیدان شو دا خبر مدینی تا مرسیدو عمر ابن جموح رضی اللہ تعالی عنہ و صحابی دی پخپوبان معذور دی دیم جنگ دیتے لے دی عمر ابن جموح رضی اللہ تعالی عنہ بی بیوڑا خل پکور کے ناگہان دا فارالا چی رسول اللہ علیہ الصلات والسلام دو حطب میدان کی پا جنگ کی شہید شو حضور شہید شوئے دی دا پا مندر آروان شو چی پا مندر آروان شو لارا کی ورل صحابہ مخل رازی بی بی ستاخو لارم شہید شوئے دے رور دم شہید شوئے دے خاون دم شہید شوئے دے دا بی بی وطا وی دا خبر پرے دے ما تا دا ہوئے چھ محمد الرسول اللہ علیہ السلام سنگ دے ما تا دا حضور خبر ہوکے سوک ما تا وی پلار دے شہید شوئے دے سوک ما تا وی رور دے شہید شوئے دے سوک ما توائے خاون دے شہید شوئے دے حضور خبر را تکوئے دیتا وی محبت زنانہ دا زنانہ دا پارا دا رور او دا پلار او دا خاون شہادت وڑا خبر ندا دا دیر علوی خبر دا
لیکن اغوی ما ته د حضور خبر وکړي. یو شاعر دا غیدا خبره په ډیر خانداز باندې بیان کړی دا، هغه وای مے بی او باب بی شوہر بی برادر بی فدا، مے بی او باب بی شوہر بی برادر بی فدا، اے شہیدی تیری ہوتی ہوئی کیا چیز ہیں ہم. دا اللہ پیغمبرا حضور یو قتلو چھے او واقعی حضور جون دے دے، نو چھے کم خبر اگے اکڑا نو اگا دے شاعر را نقل کرے دا. دا اللہ پیغمبر چارا تاوی پلار دے شہید شو، چارا تاوی رور دے شہید شو، چارا تاوی چی خاون دے شہید شو. مے بی او باب بی شوہر بی برادر بی فدا، اے شہیدین تیرے ہوتے ہوئی کیا چیز ہیں ہم. حضور چھے تجون دیئے اس پرواہ نشتہ دے، مرگ خوی اوزل مرگو، زما پلار بم مڑ کے دا، زما خاون بم مڑ کے دا، زما رور بم مڑ کے دا، زبم رما، خو زما دا پارا لوی صدما اغستا مرگ دے. ما عرض کروں دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ترحم ذر رضی اللہ تعالی عنہ اندامون کٹ دا حد پا دے میدان کے پروت دے، دا اللہ پیغمبر وکات یو زنان را روان دا پمنڈا. حضور علیہ الصلات والسلام حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ توئی اے زبیر آزما دا ترور بچیا ورشد غزنان من کچن راضی، دا زنانا را روان دا، زنانا پا زلبان دیر نرمی کمزوری وی، اصنا چه دا دا شہیدان او گوری و دا غین برداشو نشی، دا منی کا دا لاوتا پتا نیشه چه زمات رور دا. زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی زچه مندبان ورغلم مخام اخشم، ما چه اکاتو زما مور دا، ما وطوی چه مزا، ما لاس مخی که چه مزا. زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چرت زما قوت و طاقت و چرت زما دا مور اخوی، دا دا حضور وینا دا، خوچی واوی ردل چه حضور وی چه مرا دا پا دغا ٹپو بانی ادری دا. لارشا بچیا حضور تا ہوا ایز زنانا یما وزا برداش کولی شما، دا اللہ پیغمبر تا ہوا فرمایا زا صرف پل رور گورم زا خبر شم چی زما رور شہید شوی دی، او بیا دا دا کپن یو دو کپڑے مارا اوڑی دی، محبوب تا ہوا یا حضور علیہ السلام تا ہوا یا چی زما مور دا کفن دا پارا کپڑے را اوڑی دی چھے حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ پاگی کے دفن شی. نمازہ پیغام ورکا زبیر رضی اللہ تعالی عنہ ورکے حضور علیہ السلام تے ہو فرمائے حضور دا خستات رور سما مور دا، او اغوی چھے حضور توائے چھے زبا اچھرم بے سبرین کوما، زبا برداش کوم سبر بکوم، ما دا کپڑے را اوڑی دی چھے زما رور تا دا کفن کے. حضور وی اجازت ورکا راغ لوی کتو پل رو ریو کتو واپس شلا کپڑے تے حضور واغشتے، دا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ دا کفن انتظام کئی، دا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ پا خواہ کے بالکل نیز دے
یو صحابی دے سہیل رضی اللہ تعالی عنہ اغم شہید پروتے حضور فرمائل دا خو بنا مناسب بھی چخپل ترتز کفن ور واغن دم خوا کی دا بل صحابی بالکل دسرا جخ پروت دینو نامناسب دا چھ دتا پکی یو کپڑا وانا چھو ندایو کپڑا بدتا ہوا چھو کپڑے دو دی یو لنڈ دے یو اگدہ دا حضور حیران دے کما کپڑا حمزہ توا چھو کما کپڑا دے بل صحابی توا چھو نو خسرے پی وا چھو چھ ذرا چا پا قسمت کے کما راو خطلا لو یا کپڑا دا سہیل رضی اللہ تعالی عنہ پی سکے راو خطا او اگا نمگڑے کپڑا چھو کما چھ کما وا اگا دا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ پی سکے راو خطلا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ بارکی ہے حکم فرمائے لو دا اگدا کپڑا پا سہیل رضی اللہ تعالی عنہ ہوا چوے دا لنڈا کپڑا چھے دا پا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ ہوا چوے او چھے کم زے پٹھی گی سرور لخیر دے پٹھ کے کخپے کلاو پاتے کی گی پاغیبان واخوا چوے دا با دا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کا فنش پا دے حالت کی حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کا فنش زمان رونو ما خبر دا کولا خبر را مختصر کوم اللہ پا اول کی مومنانو تا فتح ورکلا ورتیو خودلا دا کافرانو تیختا شکستم ورتیو خودلو دا غینل چا کم مال غنیمت پاتشیو اغیم ورتیو خولو خوچ کلا دا صحابو نلگ غند کم زوریو شوا دا پیغمبر دا حکم نلگ سرتابیو شوا او قصدن ومنا دا اغی باوجود اللہ پاک اغی پا دیغ غم کے مبتلا کرو دغا تکلیفی ور لور کرو یو خوا دا اللہ دا پیغمبر دا شہادت خبر خور شو دام یو غم دا اللہ دا پیغمبر دا مخ مبارک نوین بہی گی دام یو غم او بلخوا ملگری چکم دے سوک شہیدان دی سوک زخمیان دی دا پخپل زیبان یو غم او چکم غنیمت دا کافران نا پاتے ہو مسلمانانو نا بیا آغا غنیمت لگن دی تا پاتے شلے کن نور تا نواپس کافرانو تختولو دا تمام غمون بانے دا خلق اللہ ولی مبتلا کرو دے دا پارا چھ امت تا تعلیم ورکی چھ زما پیغمبر موجود دے زما دا پیغمبر صحابہ دی او سو فیصد پاک خلق دے دا پیغمبر موجود گی دا خوچھ لگن دے فرق پکے راغے پا غم او تکلیف کے مبتلا شل اللہ منتدہ خی چکا آغا دا پیغمبر آغا پاک صحابہ دا لگی کم زورے پا وجبانے دا اللہ دا پیغمبر دا لگی نافرمانے پا وجبانے پا مصیبتوں کے مبتلا کی گی نو امتیانو تاسم یاد اول رہے دا خپل پیغمبر اتباع کوئے او چکل درکے نافرمانی راگ لدہ پیغمبر نو بیا یاد درے پا غمون و مصیبتوں کے مبتلا کی گی منگنن مبتلا یو کنیو منگ سرنن دا پیغمبر دا سنت پرواشتا دا پیغمبر دا کردار دا پیغمبر دا عمل دا پیغمبر دا اخلاقو پا منگ کسا پرواشتا زمان رونو او سمس تلی را غلی ندی کومت بیاخ پل زان ٹک زیت را وستا واقعی مسلمان سی مسلمان شا نو سوال نا پیدا کی گی چی کافر دے مسلمان بانے غالب شا کافر دے مسلمان لشکست بلکی نن مسلمان دا کافر دلا سپا اور کے ولار دے مسلمان کافر تقسیم کر دے دا یو یو ملک نے وارو وارو ملکو نے جوڑ کر دی نن دا دنیا دا مسلمانانو گن تعداد کی ملکو نے دی لیکن ہر ملک چی دے ہر دا ہر ملک مسلمان چی دے اگا پا غم کے مبتلا دے اگا دا کافر دلا سا تنگ دے ولی دا اللہ دا پیغمبر صحیح فرمان برداری نشتا حضور علیہ السلام صحابہ تا فرمائے دیو چیز تا ستا دا دو خبر و حکم کم دا راٹنگ کے یو دا اللہ قرآن راٹنگ کے بل زما سنت راٹنگ کے زما طریقی راٹنگی کے حضور علیہ السلام مرتبہ فرمائے لن تمسکت لن تزلو ما تمسکتم بہما اچھری با گمراہ نشے کتاس قرآن
او دا الله دا پیغمبر سنت راټینګ کړو او چې دام راټینګ نکړو نو بیا به گمراه کېږي او بیا په مصیبتونو کې مبتلا کېږي. الله دې مونږ ټول کې د حضور علیه السلام کامله اتباع واچي, د حضور علیه الصلات والسلام په سنت باندې الله مونږ عمل پیرا وګرځي. او زمون کمزورې دي, کوتاهې دي, د الله نه بغیر بل اثر نشتا, بل پناهګاه نشتا. پاک رب تا ته سوال کو, زمون دا کمزورې او کوتاهې معاف کا, او یا الله زمون زړه د اسلام لپاره مضبوط کا, د کافر مقابله کې مضبوط کا, ستا د ذات نه بغیر زمون بل اثر نشتا. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.